بسم الله الرحمن الرحیم. مونږه سکرپټ فایل شروع کړی او په سکرپټ فایل کې مختلف قسم په ډیټا باندې اپریشن د مختلف قسم آوټپوټ دا مونږ په تیر کلاس کې کتلی وو. په دغه کې مونږ سره یو رینج دی، یو ویکټر میټرس دی، په هغه کې مونږ سره ویلیوز دي د 0 نه واخله تر 16 پورې. بیا د دغه ایکس د ویلیو په بیس باندې مونږ سره یو ایکویشن دی، یو ایکسپریشن دی، ایوالویټ کیږي په هر ویلیو د دغه رینج کې د دغه میټرس ویخ په بیس باندې مونږ سره یو ویلیو جنریټ شي چې مونږ سره مونږ ریپلیس کړي پورټ کړي د 25 کې په وای کې. نو ایکس او وای مونږ سره راغلل په فیګر باندې چې کوم د ګرافیک آبجیکټ وي د ډیسپلی چې کوم مونږ سره آبجیکټ پر ادرومي عامه کړلو په پلاټ فنکشن باندې ایکس او وای به پلاټ کو دام په ټایټل ولاګالو لیبل هم په ولاګالو په ایکس ایکسس په وای ایکسس ګریډ اون چې دا کومي مونږ سره نورمالي تاسو به الګوریتمیک ټیبل کتلې او چیرته په لسم کې اپریټس یې بم پکړلې ګراف پیپر به ورته ویل. نو ګراف پیپر یې موږ سره په دغه کمانډ باندې جوړ شي په آوټپوټ کې. زه به راشم دا ځنه به دا رن کم تاسو کتای شو دا وینئ ملټیپل پلاټس کې دا سیلز پکې جوړ شول. دا په چه شي باندې په دغه ګریډ باندې په مختلف ویلیو د چه شي باندې په چې کوم موږ سره د ایکس دی د ایکس مت په مختلف ویلیو باندې وای مختلف ویلیو ورکوي. نو دغه نه موږ سره چې درومي ګوره موږ په ایکس ایکسس باندې د 0 نه تر 16 پورې ویلیو اخیستې دي ځکه چې دا موږ سره رینج دا دی د 0 نه تر 16 پورې. بیا په دغه 0 باندې موږ سره د وای څه ویلیو ده نو دا موږ سره نیگیټیو پازیټیو دوه قسمه بیهیویر شو کوي. نیگیټیو ویلیو موږ سره لاندې راغلی ده، 0 مونږ سره په دغه لاین باندې راغلی مطلب مختلف ویلیو ورکوي او پازیټیو ویلیو مونږ سره لاین نه بره راغلی. نو په مختلف ځایونو کې مونږ سره څه شوی دی دغه نه مونږ سره یو پلاټ ډرا شوی دی. مونږ سره دا قسمه پلاټ په څه شي باندې په دغه فنکشن باندې د ایکس د سپیسیفیک رینج چې کومي مونږ سره د 0 نه تر 16 پورې دی ډیفرنٹ بیهیویر شو کوي. په دغه فنکشن کې څه دی مونږ سره مونږ ایکس باندې ایلیمنٹ بای ایلیمنٹ پاور اخسته 1.4 دا تاسو ویلی شو چې x پاور 1.4 ملټیپلای بای کاز x دا یو ایکویشن دی. بیا مونږ څه کړی دی چونکې دا سنگل ویلیو د پاره نه مونږ د کمپلیټ ایریا د پاره اخکو دغه چې کوم ریزلټ راشي د ایلیمنٹ بای ایلیمنٹ مطلب په 0 باندې په پاور واخستل شي په 1 باندې به واخستل شي په 2 به واخستل شي لاست تر 16 پورې دلته به د هر ویلیو لپاره یو ریزلټ راسي. د دغه هر ویلیو ریزلټ د کاز 0 هر ویلیو لپاره د x چې کومي مختلف ویلیو وي دغه لپاره 0 لپاره دلته چې کوم ریزلټ جنریټ شي دا ملټیپلای کا د y د چشي سره د کاز 0 سره بیا دغه کې به 1 شي د 1 چې کوم ریزلټ جنریټ شي یا د کاز 1 سره تر د اخیری د کاز 16 پورې مختلف ویلیو دا باندې په مختلف ریزلټ ورکی. ملټیپلیکیشن په مانس کې شوی دی دا ملټیپلیکیشن مونږ ایلیمنٹ بای ایلیمنٹ ملټیپلیکیشن کړی دی او دلته چې کومي مونږ سره ایکسپوننشن یا پاور دی دا مونږ ایلیمنٹ بای ایلیمنٹ کړی. دا به مونږ په وای کې پوټ کو په فیګر باندې مونږ دا کوم پلاټینګ وینډو دا اکټیویټ کو په پلاټ باندې ډیسپلی کو په دغه باندې لیبل ولګو. نو دا مونږ سره دغه مونږ سیو دا مونږ سره یو سکرپټ فایل دی د پلاټ کې دوه په ایکس او په وای باندې د مختلف رینج ویلیو لپاره چې کوم مونږ سره ډاینامیکلی جنریټ کیږي. خیدر نه بعد مونږ سره په دغه کې کدا فایل تاسو وکړو بره پکې مونږ کمنټس ور کړي الکتریسيټي یوزیج د پاره مطلب چې مونږ سره مختلف یونټو کې بجلی اخکیږي. اوس 24 غنټې د 0 نه تر 23 پورې ټوټل دا کاونټ کو ټوټل 24 ویلیو راځي. نو په دا 24 ویلیو کې په هر غنټه کې مونږ سره مختلف یونټس په مختلفو چې کوم مختلف مطلب یوزرز دي د یوزر په مختلف ویلیو وي د یو سپیسیفیک یوزر په هر غنټه کې چې کوم یوز دی کوم یونټ ته 0.3 0.20 مختلف رینج کې په بازي کې بکامي په بازي کې بزیوتی 23 ویلیو موږ دلته ورکړی دي. دا زه غواړم چې دا غنټې او دغه دواړو چې یو کم پلاټ راکم خو دا پلاټ موږ سره یو یونیک پلاټ ته چې دغه موږ سیو ایریا پلاټ ورته یو ویژوالایزیشن کې مختلف قسم پلاټس دي. یو پلاټ پکې موږ سره ټایپ ته ایریا پلاټ موږ سره 2 ډایمنشن پلاټ ته خو نورمالي چې کومي موږ سره دغه نه علاوه د کالم یا بار ولا چې کوم پلاټ دی په دغه کې فرق دی چې دا کمپلیټ یو ایریا کور کی. هوریزونټلی موږ کلم چې دا پلاټ راکو کله موږ غواړو چې موږ دا پلاټ راکو نو په دغه پلاټ ډرا کې دوه کې موږ سره مو سره به وی خیر دی دا سي x axis او په y axis باندې موږ سره ډیټا راغله. فور ایگزامپل دا داسې شکل کې دا ایریا فیل شوله د سره دا ایریا دان فیل شوله د سره دا ایریا دان فیل شوله
دا سره کمپلیټ په داسې شکل کې یو ایریا کمپلیټ جوړ کړي اوس په تاسو په دغه ویډیو په بیس باندې وکړو نو داسې قسمه پلاټ موږ سره جوړ کړو ته موږ چې ایریا پلاټ ورته یو ایریا ټایپ کې مطلب دا ایریا موږ سره څه وي لینث او ویډث په منځ کې څه پوزیشن وي دا ریګولر هم کېدی شي ریګولر هم کېدی شي خو بیا دلته موږ شی کړی دا ټوما ټایټل هم په لګالی لیبل هم په ایکس اکسس لګالی په واي اکسس هم لګالی او ګریډ هم اون کړی ټایټل کې موږ لیکلي الیکټریسټي کنزمپشن تھرو اوټ د ډے دلته به راشم دا زه نبې زه رن کم چې رن مې کړلو نو دا چونکې موږ سره خو کانسټنټ ویلیو نه وي په پوینټ باندې کمیږي زیاتېږي نو دا نه موږ سره څه جوړ شولو دا موږ یو ایریا پلاټ ډرا کړلو په چی په بیس باندې موږ سره لاندې څه وي هغه ټوټل چې څومره ټایم دی ټایم د 0 نه واخله تر 23 پورې دلته موږ سره دا په 5 کې ډیوایډ کړی دی او بیا دلته کنزمپشن دی د الیکټریسټي ولا څومره شوی 0 یونټ نه واخله تر میکسیمم مطلب دا چې 2 پوینټ سمثینګ داسې د 3 نه لږ کم دی نو په مختلف پوینټ باندې د ټایم مختلف موږ سره الیکټریسټي کنزمپشن شوی دی نو دا موږ په او دلته پکې دا ایکس لیبل شولو دا واي لیبل شولو دا ګریډ شولو او دا موږ سره ټایټل شولو نو دا یو سکرپټ څرنګه څه شی وکړو بلیک نه دی تاسو ته بلیک ښکاري دا ګرین دی هغه دی بلو دی تاسو ریکارډینګ کې چې دا وکړو نو دا موږ سره تاسو ته به بلیک ښکاري خو دا بلیک نه دی دا بلو کلر دی by default color دا color ولا تاسو بیا چینج کولای شو